دي كلام پاک مفسر پختو جي زمون يو ډير خو زلمي شاهد لکي مون سرا نزار شاه منصوري اغلا مسائل سے بدي شيرونو باندې مايک ورکوم چې چا په بلو ساون کړا او چا په سرو نو کو چا په بلو ساون کړا او چا په سرو نو کو سمر بي وسيلا سمر زور دې په خاور کې او دا بل خبره ده چې چم چم چک نه کړ دا بل خبره ده چې چم چم چک نه کړ فکر د سپرلی سي سمسور دې په خاور کې په دې شعرونو باندې نزار شاه منصوري نه مایک ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې منو غزل نو مخکې یو درې شعرونه دي اند زړګي سر لاندې داغونه ورکوي اند زړګي سر لاندې داغونه ورکوي سترګې بجلي دا سم شرطونه ورکوي او چې ګل مې ورله ورکړه نو شولا ځان ته مغروره چې ګل مې ورله ورکړه نو شولا ځان ته مغروره وي ګله خلق وګوره ګلونه ورکوي دا مخکې داسې نه وه چې داسې چل پیلا وشو دا مخکې داسې نه وه چې داسې چل پیلا وشو نظار نه چې په هر څه قسمونه ورکوي غزل لري چې څه ډېره زیاته تاواني تېرېږي سډېره زیاته تاواني تېرېږي ستانه بغیر چې مزواني تېرېږي او ډډې په ډډې اوړم خوب نه راځي ډډې په ډډې اوړم خوب نه راځي هر یوه شپه مې ارماني تېرېږي او د کور او کلي په خوند پوه نه شو د کور او کلي په خوند پوه نه شو د مسافر څه زندګي تېرېږي او تا ته سلام چې څنګه یم تا ته سلام چې څنګه یم پرېدا چې تاو مې په زړګي تېرېږي تا ته سلام چې څنګه یم پرېدا چې تاو مې په زړګي تېرېږي او راشا ارمان به بیا تر کاله کوي راشا ارمان به بیا تر کاله کوي نزار ورځې د سپرلي تېرېږي.